فمن ازلم تخویف تے نشتر ظالم ممن دعا چانا افترا غل اللہ کذبن چی اختلقا چی جوڑ کری دی اللہ تعالیٰ بانے کذبن شرک یا تکذیب کرے دا آیات دا اللہ انہو لا یفلح المجرمون اتاکی سرا شان دارن کامیابی کی مجرمان ویابدون من دون اللہ اپندگی کئی دوی من دون اللہ بغیر دا اللہ تعالیٰ نا ما دا آغا لا یضرون چی تکلیف نور کئی دوی تا ولا ینفعون انف نور کئی دوی تا ویقولون ادوی ویعاولائے دا شفعاؤنا اشفیعان زمون دی پنس دا اللہ تعالی قلن تورتوی اتنبئون اللہ اتخبرون اللہ آیا تاسو خبر ورکوی اللہ تعالی بما پا آغا شریک بانے لا یعلم فی السماوات ولا فی الارض چی اغا نپی جنیس سے پزمکا کی ولا فی الارض انپ اسمان کی ولا فی الارض نپزما کی سبحانہو وتعالی عما یشرکون نو تنبئون اللہ بما آغا شریک نو لا یعلمو بصفت دا شریک سی خدای تعالی داس شریک اطلاع ورکوی چی اغا شریک نا پا ما فی السماوات علم لري و نا پا فی الارض بانے علم لري نو داسی بیکار شریک دا خدای چلتی که دا خدای شریکی نو کم از کم دا خدای پا صفات خو متصف او یو اساسی صفت دا خدای داره چی دے با عالم دا تاس چی کم شریک وی دا خلا یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض یو معنی داشت او دوی من اتنبئون اللہ آیا خبر ورکوی اللہ تعالیٰ تا بما پا آغا شرک بانے لا یعلمه اللہ چی خدای تے پتہ نشتا پا اسمانونو کیو نپزما کی نو بیا لا یعلمو دا وصف دا بارش خدای تے پتہ نوی دا ما شرک تے تاسو ورطا پکو تکو لا یعرفه اللہ فی السماوات ولا فی الارض سبحانہو پاکیرت اللہ تعالیٰ و تعالی غما یشرکون وتعالى عما يشركون او درستان ملا استعمل کر رغله وتعالى عما يشركون افاكيد دي الله تعالى لپارا وتعالى عما يشركون الله تعالى متعالد اغنا يشركون مع الله جي شریک پیدا کہ اللہ تعالی سرا وما كان الناس الا امه واحده انو انسانان الا امه واحده مگر امت یو متفق توحید باندې انو فاختلفو دی اختلاف کرو بغیان او عنادن ولولا کلمت سبقت من ربک لفظی بینهم اکچرنوی فیصلت عذاب روان ثابتا من ربک دا جانب طرفستانا فیصلت عذاب بوقتی فیصلت عذاب بوقتی چی دا عذاب دا پارا وقت متعین دی لفظی بینهم فیصل بشر مرددوی کی فورا فیما فیه یختلفونا ویقولونا وایدوی لولا انزل علیه ولنشی نازلو دبان آیت معجزہ مطلوبہ من ربی جانب درب ددنا فقلت ورطو انما خبر دادا الغیب قدرت و مغیباتو للہ تعالی اللہ تعالی لپارا دے فانتظروا انتظارو کئی زستا سمیت کے دے انتظار کون کنے وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً من بعد ذرا مستم بیا شکوادا اچی کلا ارسو منگا خلقتا رحمت اپست مصیبت نچ رسیدلو دوی تا ازالو انو ناکان دوی پارا مکرن فی آیاتنا خوز باطل بھی مکر مانا باطل خبر کئی بیا خوز باطل بھی فی آیاتنا پا آیات زمون کی طور توایا اللہ اسرع و مکرہ اللہ تعالی پتلوار ورکون کے جزار دے خوز باطل ان رسولنا فرشتے زمونگا یکتبونا لکی ما تمکرونا آغا چه تاسو خوز باطل کوئی هو اللذی دا اللہ تعالی غزات یسیرکم چه چلی تاسو فی البر پزنگل کی والبحر سمندر کی حتی اذا کنتم اتردی پوری اذا کنتم فی الفلکی رکبتم جسوارش تاسو پا بیڑائی کی و جرینا اروانش دا کشتے بہم دوی بانے بریح طیبتن پا نرمائے بریح طیبتن پا نرمائے وفرحوا بیا اخوشال شدی پسیر دی فلک باندی جاعتا انراش دی تاریخ غاصف طوفان تیز وجاءهم الموجو وحلاهم اراوچت سدوی بانے الموجو چپی من کل مکان دہر جانبنا وظنوا اردیت راشی انم احیط بیم چدی را گیر کرشو نو دعو اللہ آوازنک اللہ تعالیٰ تا خالصون کی دی اللہ تعالیٰ لپارا الدینہ دا قدرت تصرف او دا دعا دا قدرت تصرف او دا دعا لئن انجیتنا یقولونا ادا سے وی لئن انجیتنا بالحاضی کتا نجات را کم لردی مصیبتنا لنکوننا انشب منگا من الشاکرین دا موحدیننا
فلما انجام اکل چی نجات ورک اللہ تعالیٰ دوی تاناگان دوی یبغون فی الارض بغاوت کو پزما کی بغیر الحق کی ناجائز سران و شرک دا اعلی بغاوت دی یا ایوہ الناس او خلق خبر دادا بغیکم و بعد بغاوت تاسو علا انفسکم دا تاسو باندے متاع الحیات الدنیا متاع الحیات الدنیا اپ وقت فی وقت متاع الحیات الدنیا منصوب بنا پر نزغ الخافظ دے فی وقت متاع الحیات الدنیا فی وقت متاع الحیات الدنیا پا وقت نفید جوند دنیا کی بیامون توا پسستا سدا خبر بدر کیوتا سدا بما کنتم تعملون خبر دارا مثال جوند دنیا کمائن پشاندہ غوبودے چنازر کڑی منگدا من السماء دوریزنا فاختلط بی نبات الارض فاختلطا گر را خطلی دی اختلط مانا نبتا کثیرا نبتا کثیرا نو ڈیل دے پکی ادرب دے پکی کبل دے پکی بلا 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 گٹ وڈ را خطلی فاختلط بی نبات الارض انو گٹ وڈ را خطلی دیر پدی بانے کیا ہنزم کے ممادا قبلینا یاکل الناسو یاکلوها الناسو چی خوری اغیل خلق والانعام ساروی حتی تردی پورے ازا خذت الارض زخرفا ازا لبست اچی واچی دازم کا زخرفا کالیخ زینت زینت وزینت اخیستشی وتزینت اخیستشی وزن آلوها ایقین راشدات دیزمکی انہم قادرون علیہ چدے قدرت لرن کی دی علیہ علا حسوالها فلو قولو دوی اتاها نراشدیتا امرنا غزاب زمونگا لیلن دشپی او نهاران آفتنا امرنا آفتنا آفت زمونگا راشی دشپی یا درزی فجعلناها انوگردو مندیلا حسویدا محسودا لو شوی کَأَلَّمْ تَغْنَ بِالْأَمْسِ کَأَلَّمْ تَكُونَا لَكَ نُودَى بِالْأَمْسِ فرون كَذَلِكَ دارنگی نفصل الآیات بیانوں مثالنا قوم دا پارا یتفکرونا چی دی فکر کئی انو دا معقول مثال محسوس بانے ورکا دا سیولی کئی شبہ المعقول بالمحسوس کے یقرب الى العقل شبہ المعقول بالمحسوس کے یقرب الى العقل اللہ تعالی دا معقول شے مثال دا محسوس سر ورکا یہ پارا چا عقل تدا خبر رانیز دیکھی واللہ اللہ تعالی بشارت دے یدعو الى دار السلام دعوت ورکی دار السلام طرف تاویاتی من یشاو ہدایت ورکی آچار پر چیرا دیو کی یا صراط مستقیم لارنے گیتا للذین آکسان لپارا احسن وحدو چر توحید قائل دی الحسنہ الجزاء الحسنہ جزا خیستدا و زیادہ الجزاء الحسنہ جزا خیستدا وہی نعیم الجنہ چاہ نعمتون الجنت وزیادتن ازیادتی دے پدی حسنا بانے وہو اللقاء مع اللہ ادا دیدار الہی دے ولا یرق وجوہم ولا یغشا وجوہم قطرن انب پٹیم خنود الى قطرن سواد توروالے ولا ذلتن انرسوائی اولائک اصحاب الجنہ فیہا خالدون وللذین ادا کسان پارا کسبو السیئاتی چی کسب کرید گناہنو جزاؤ سیئتن ابددہ سیئتن دبدائی بمثلیا پمثل دی سیئاتو و ترحقون تغشاہم اپٹ کر بیدوی لازلتن رسوائی معلوم نبیدوی پارا بن اللہ دا عذاب دا اللہ نامل حاصل سوک بچکون کی کانما یکونون کانما اوی بدوی داسے کانما اوشیت لکا البست چے غستول شوی وجوہ مخنو دوی تاکی تغم من اللیلی ٹوٹی دشپی مسلمن ٹوٹی دشپی مسلمن انو دا مسلمن یا حال دا قطعان ندے یا دا لیل ندے پا حال کون دا دے قطعاتو کی چی دابت تورون کی بھی پا حال کون دا دے قطعاتو کی چی دابت تورون کی یا پا حال کون دا دے شپی کی چی دابت تورون کی بھی اولائکا دا کسان اصحاب النارم فیا خالدون و یوم نحشرون تخویف دے اپا آغولا چی جمع کو بدویلا جمیعن طولولا بیابویا کسانو تا چی شرک کردے مکانکم الزمو مکانکم فزائے ادرے گئی تاسو و شرکاؤکم معبودان تاسو فزیلنا بیناؤں انو تفریق برا ولمون پا میزد دوئی کے دش وقال شرکاؤکم اووی با معبودان دوئی ما کنتم نوئی تاسو ایانا تابدون چیز منگا بندگی مکولا بل کنتم تتبعون شہواتکم تاسو دخپلو شہواتو تابع ہوئی
فکفا باللہ کافی دے اللہ تعالی شہیدن بیننا و بینکم قاضی پمیزمونگا میستاسو کے انا کننا مخفف تیرا مسقلنا انا کننا تاکہ سرمونگا دا عبادت ستاسونا لغافلین اب خبر اولا تعلق ہنالکا تخویف دے ہنالکا دا زائد تبلو ترا اوینی با کل نفس ہر نفس ما اسلفت آغا اسلفت عملت وقدمت چیتا عمل کردے اروان دے لے گلے دے وردو ابو بطیشی دوی الاللہ اللہ تعالیٰ تا مولاهم چی مالک دوی دے الحق وزول غنم ونسی غنم اہیر بشیر دوینا ما آغا معبودان کانو یفترونا چی وہ دوی افترائی کل داغی قل تورتوایا من یرزقکم اسوک برزق درک سوک رزق درکی تاستا دا اسمان و دزمکینا من السمائی ادبر عالمنا بالمطر اول ارض ادزمکنا بالنبات امن یملک السمع اصل دے امن او ام دا منقطع دے ام دے ذاکی منقطع دے ادا محض انتقال لپار رہ دے امن یملک السمع اسوک اختیار دری السمع ادا سمعی والابسوار ادا سترگو اسوک راو باسی جوندی دمڑینا اراو باسی مرد جوندینا ومن یدبر الامر اسوک تدبیر کئی دا امر کلہو دٹول فسیقولونا انوی بدوی فسیقولونا انوی بدوی قالن یا حالن فسیقولونا انوی بدوی قالن یا حالن اللہ قل تورتوی افلا تتقون آیاتا سوزان نبچ کوئی دا شرک نبیا فذالکم اللہ پس دغا اللہ تعالیٰ چی دا ٹول کارونا کئی ربکم الحق داستاسو حق متصرف دی فماذا بعد الحق فماذا فلا شیع فماذا بعد الحق پس شید پس دا حقنا الا الزولا سوا دا گمراہینا انو دو معنی اولی گئی یو ما پا مانا دا نفی گئی نو فلا شیع بعد الحق دا حقنا بعد بل اس شیع نشتا مگر دلال دی او یا فا ایو شیعن بعد الحق نو بیا الا پا مانا دا سوا گئی فا ایو شیعن بعد الحق سوا الزولا الزولان علاوہ بل کم شیع دا حقنا بعد ستا فَأَنَّا تُصْرَفُونَ عَلَكُمْ زَيْنَتَاسُ دِكَ كُولِ شَيْءٍ كَذَلِكَ دارنگے حقت کلمت ربک ثابت شویدہ کلمت ربک فیصلہ درفستا پاکستانو بانے فسقو چی شرک کردے وختمو او مہرد جباریت پہ والے شویدے انہم لا یؤمنون دا بیان دا فیصلے دے چی دی با ایمان نرہی قل تویا حل من شرکائکم آیاشتن معبودان استاسنا آسو یبدأ الخلقا چی ابتدار پیدا کول کئی سنم یعیدو بیا بے اعادر دے کئی تویا اللہ تعالی ابتدا کئی دا خلق بیا بے اعادہ کئی فانا توفکونا انسرنگی تاسو تصرفونا اڑول شئی قل تویا حل من شرکائکم آیاشتن معبودان استاسو کی آسو کیا دیل الحق چی ہدایت ورکی حق تا تویا اللہ تعالی یا دیل الحق ہدایت ورکی حق جانب تا افمن یادی ایا آغسو کی عدیل الحق چی ہدایت ورکی حق جانب تا حق ان یتبغا دے زیاد حق داد بالاتباع چی اتباع اوشی امن اکنا آغسوک لا یہدی لا یحتدی لا یہدی لا یحتدی چی پخپلام پلام ندے الا ان یودا مگر دا چی پلار کلیشی فمالکم سیطان سلاکے فتاکمونا سرنگی فیصلے کوئی وما یتبع اکثرهم تابدارین کی اکثر دوئے الا زوننا مگر دا رسم الا زونن مگر دا رسم آباؤ اجداد نے رسم را روان دے گئی پس روان دی زون پا مانا دا رسم دے زون پا مانا دا رسم دے ان الظن اتاکی سر رسم لا یغنی من الحق شیئا نشد فکور دا حق نسشی ان اللہ علیم بما یفعلون وما کانا ذا القرآن ان دا قرآن ان یفترا ان یختلقا چید زان چوکشی من دون اللہ بغیر دا اللہ نا ولیکن تصدیق اللذی لیکن دا تصدیق دا کتاب دے بینے دے چھ مخکردنا و تفصیل الکتاب تفصیل دا احکام دے لارے بفی چنستر شک پدے کے من رب العالمین منزل من رب العالمین ام یقولون اہم یقولون آیاتوی وی افتراہو اختلقہو چھ دزانے جو کردے قل تولتوایا افاتو بصورت مثلی فاتو بصورت مثلی رات رکے پیو صورت قصیر بانے مثلی چھ مثل دے قرآنی
ودعو من استطاعتم را اغواری آسو چستاسو طاقت وی بغیر دا اللہ نے کنتم صادقین بل کذبو بما لم یحیطو بی بلکہ دی تکذیب کردی دی بما پاغشی باندے لم یحیطو بعلمی چی حاتے ندکڑی پا علم داغی باندے انو بلا ورطولی کا خواہ چی تصدیق دشے علم فی الجملہ گواری خود تکذیب دشے احاطہ پا دی مکذب گواری خواہ داوری کئی دا ضابطہ تیرا ہوا تھا چی تصدیق دشے علم فی الجملہ گواری اخو تکذیب دشے دا احاطہ علمی گواری دا الف نتر یہ پوری فرام اے ٹو زیڈ بدے شے بانے واقعی پہلے بے تکذیب کیا خواہ اللہ تعالی دا عجیب دا خرز آمد دی دا قرآن پا علم واقف ندی تکذیب والا شروع کرے بل کذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولم يأتهم عن ذرا غريتويتا تعويله التعويل الذي يعني مصداق توعید كذلك دارنگی تکذیب کروا کسانو چه مخیر دوی لو فنزل نو تو گورا سرنگ شان جان دا ظالمانو نو بما لم يحيطوا بعلمه بلا مسئلہ دیوم ثابت شو چه دی دا قرآن تکذیب دا قرآن پا علوم و دا فهم نباد نکی بلکہ اللہ بدشی یا اتبدشی ستا پا دشمنی تاوالا ہر خبر تکذیب کئی خواہ دا سے ہوئے دا سے ورطا ہوئے اند چاچ جا سر دشمنی شی دا غی خبری تم بیا بوگ نکی دا چاچ جا سر دشمنی شی دا غی خبری تم بیا بوگ نکی انو دعوت پلار کی دشمنی پیدا کول خکار نہ رکھا زکر دشمنی لی کم زی پیدا کرا بیا ستا خی خبری تم مخالف بوگ نکی دی دعوت پلارا کی نفرتونه بنا پیدا کی دعوت پلار کی با ترغیبونه پیدا کی چی دشمن دیم خبری تا وکی هندو در تام وکی سنگا تعلیمان صحیح چمن کشتے ہیں گا تچلار سے من یومن بھی ابازی دوینا غدی چی ایمان راڑی دی بانے بازی آغدی ایمان نراڑی دی بانے ربستا عالم دی مفسدانو بانے وَإِن كَذَّبُوا کا کدی تکذیب کئستانو تورتوایا لی عملی ماد پارا دیم زما دے ولکم عملکم اتارد پارا دیم ستاسو دے انتم بریئونا تاسو لا تعلقی مما عملت دیم زمانا وانا بریئون ازلا تعلقی مما تعملونا دا آغنا چی تاسو عمل کوئی ومنهم من یستمعون الیکا ابازی آغا دی چی وکی دی داتا ناستی رکھتا وَأَفَأَنْتَ تُسْمِعُ الصُّمَّ آیاتا اولول کوئی شکنوتا وَلَوْ كَانُوا لَا يَعْقِلُونَ اگرچہ بھی دا کان لا يَعْقِلُونَ چی عقلهم نکی وَمِنُمْ مَنْ يَنْظُرُ إِلَيْكَ بازی آدی يَنْظُرُ إِلَيْكَ چی گوری تاتا وَأَفَأَنْتَ تَعْدِلْ الْعُمْيَا آیات پلار کوئی شڑان دو وَلَوْ كَانُوا لَا يُبْصِرُونَ اگر کدوی نظر نلری ان اللہ داد لا يَعْقِلُونَ دلیل لے ان اللہ انمانائے دارا چلا لا یعقلون الا یبصرون ولدی لختم الجباریت علیہ دی بانے جباریت مور لگے دلے دی لا یعقلون ولا یبصرون دی لختم الجباریت علیہ انو ختم دی جباریت پہ لے دارا غی دلیل لے چی خدای ظلم نہ کرے دی انسان سر پخپلا ظلم کرے دنو ختم دی جباریت پہ لگے دلے ان اللہ تاکیسا اللہ تعالی لا یظلم الناس ظلم نہ کہ انسانانو بانے شیئن ادنا ولكن الناس خلق انفسهم بزانن بانے یظلمون کثیرا ویوم یحشرهم افعا ورزبانے یحشرهم چی جمع کئی با اللہ تعالیٰ توی لرا ویوم یحشرهم افعا ورزبانے چی جمع کئی با اللہ تعالیٰ توی لرا کأن لم یلبسو یکونون کأن لم یلبسو انوی بدوی داس کاللم یلبسو لکا چی دوی وقت نیتیر کر اللہ ساعتاً مگر یو گھنٹا من النہاری دروزنا یتعارفون بینهم پی جنگلے بکی اخبر مسکی قد خسر اللذین کذبو بلقاء اللہ تاوانی شوید یا کسان چی تکذیب کرو پر ملاقات دا اللہ باز بعد الموت وما کانو موتدینا نودوی پیدایت بانے و اما نری لکا یا با اخوتا تباس اللذین نحدهم بازی آغازاب نحدهم چی وعدے کو موندو اسرائیل نخوفهم چی روے پاگے نخوفهم او نتوفین لکا ایاب منگا وفات کتالا قبل العذاب خفلا تتفکر یا بستا پا جنور بانے عذاب راولو او نتوفین لکا یا بستا روح قبض کو قبل العذاب خفلا تتفکر تفکر مکو دی عذاب نخلاسی گی نا ولی فَإِلَيْنَا مَرْجِعُهُمْ تَرَاج رُجُولُ دُوِدَا ثُمَّ اللَّهُ تَعْقِيبِ ذِكْرِ دے او اللہ تعالی شہید خبردار دے عَلَى مَا يَفْعَلُونَ فَآغبان چدوئے کئی وَلِكُلِّ أُمَّةٍ اَذَا ہر امت مکلف دپالا
رسول پیغمبر راغلی دی فاذا جاء رسول اکل چراغ دوی ته پیغمبر دوی قضیه بینهم فیصله وکړي شمیر دوی کې په انصاف باندې وهم لا یظلمون ويقولون وایدوی متى الوعد کله پیدا عذاب ان کنتم صادقین ان تویا دا جواب دی چې لام لكل نفس ذ اختیار در ځان خپل پارا د ضرر او د نفع الا ماشاء الله مگر هغه چې اراده وکړي الله تعالی نو فینفعنی او یضرنی لکل امت دهر امت دپارا اجل یو وقت مقرر دے کله چې راشي نیټه دوی فلا یستاخرون انو دی به مؤخر کول نشي ساعتا یو غنټه ولا یستقدمون اذا لم یجئ قلت ورتوای ارئیتم خبر را کین تاکم کرای تاسو د عذاب د الله تعالی بیاتن د شپې او نهارن یا درځي ماذا یستعجل منه المجرمون استفهام دی نو ایو شیء هو اکم شیء آغا چې تلوار سره غوښتا هغه مجرمانو ثم اذا ما وقع دا ثم د استبعاد لپاره دی ثم اذا ما وقع آیا بیا په هغه وخت چې کله دا عذاب واقع شي امنتم بیا به هلته ایمان ناړئ ثم اذا ما وقع آیا په هغه وخت کې چې کله واقع شي دا عذاب آمنتم به ایمان براړئ په دې باندې ایمان براړئ په وخت د عذاب کې وحین العذاب لا ينفع الايمان وحين العذاب لا ينفع الايمان دا عذاب وقت بیا ایمان نفع نور ان يقال لهم اویل بشدوی تا الان اس وقد كنتم بي تستعجلون الان تؤمنون اس ایمان راڑے وقد كنتم وی تاسو بی دی عذابانے تستعجلون طلب کو عجلت سرا ثم قیل بیا وویل شی للذین ظلموا کسانو تا ظلموا اشرکو چې شرک کړی دی ذوقوا عذاب الخلد اوسکئ تاسو عذاب دایمي هل تجزون بدله به نشي درکولی مګر هغه چې تاسو وایئ چې کسب وکړو ویستنبئونک خبر حاصلوي د تا نه احق هو دا عذاب رښتیا دی داسې به رسول پاک ته وایي دا وایي ته ګپ لګوې که رښتیا به دا عذاب راځي احق هو دا رښتیا دی احق هو دا رښتیا دی قلت ورتوائي او حرف اجاب دے قلت ورتوائي نعم او وربی اقسم دے پر اب زمابان انہو لحق چتا اکثر دا خامخا حق دے وما انتم بمعجزین انیو تاسو عاجزون کی اللہ تعالیٰ تا حتی تفوتون عنہ ولو ان لكل نفس ظلمت ما فی الارض اکچر دا هر نفس آغا نفس دا پارا چی شرکی کردی دے کرد دغا نفس دا پارا وی آغا چی پزما کی دے لفتدد بیهی انو دبا بدلور کری و دیبانے واسر الندامتا اثرو دا دا قبیلی دا ازدادو سخدے واسر الندامتا اپٹبو ساتی دو اخبیمانی اخبلا واسر الندامتا واظهروا الندامتا دوار معنی یہ قبیلی دا ازدادو سخدے واسر الندامت اخکار بکی دو اخبیمانی لما رعو العذاب کلچوی عذاب وقضی بینهم فیصل بوکش مرد دوی کی بالکستی بعدل وهم لا یظلمون دوی سربزیاتین شکوری علا خبردار ان للہ ما فی السماوات تاکہ سر اللہ تعالیٰ پاری آج اسمانوں کی دی والارض ازما کی دی خبردار وعدد اللہ تعالیٰ حق دا خو اکثر دوی لا یعلمونا پوئی گنا دا اللہ تعالیٰ جوندی کول کمرول کی دی اللہ تبتاسو واپس کوئشی یا ایوہ الناس او انسانانو قد جاتکم راغلی تاستا موحظت بیان شافی من ربکم جانب دربستانا و شفاؤن اشفا لما دا آغا بیمارو فی الصدور چی قلوبو کدا وهدن هدایت و رحمت للمؤمنین قل تورتوائے بفضل اللہ وفضل اللہ تعالی بانے و برحمتی پر رحمت دا اللہ تعالی بانے انو دا دفع دا مسلمانانو وی کافرانو سر مال دے بلا دیر جمک انو قل تورتوائے بفضل اللہ وفضل دا اللہ تعالی بانے چی ایمان دے ابن مسعود سے ہوئے او برحمتی پر رحمت دا اللہ تعالی بانے چی قرآن دے ابن مسعود سے ہوئے فبذالک فلیفرحوا پدی ایمان و قرآن دے دوی خوشحال شی هو خیر دا بہتر دے مما دا آغا دنیانا یجمعونا چی جمعکی دا کفار مجاہد سے ہوئے چی بفضل اللہ ففضل اللہ تعالیٰ بانے چی قرآن دے وبرحمتی اپرحمت دا اللہ تعالیٰ بانے انجعلنا من اہلی چی منگا ملیان طالبان اہل قرآن گردو ہیو دا اللہ تعالیٰ رحمت دے تاس طول پدی الحمدللہ ہوئے
ان قلت وایا بفضل الله اب فضل الله تعالی باندې چې قران دی و برحمته پر رحمت الله تعالی باندې چې ان جعلنا من اله مونږه اهل قران ګرځولیو انداز الله تعالی رحمت دی ټول خلک سار کار پس روان شي تاسو قران پس روان شي دا الله تعالی رحمت دی خصوصي عنایت دی علی الصباح چې مردم بروی کار روان فارسی او شاعر ډیر عجیب خبره کړې چې علی الصباح چې مردم بروی کار روان بلا کشان محبت بکوی یار روان داسې مسله علی الصباح چې مردم بروی کار روان سار وختي چې سړی کار پسې روان شي بلا کشان محبت بکوی یار روان عاشقان ټول د معشوق کوسې طرف ته روان شي چې هغه به مستقور روزي و نظر خو به ووینو صحیح شو کنه علی الصباح چې مردم بروی کار روان نو طالبان بسوء قرآن روان داسې مسله الله تعالی رحمت دی انا قلت ورتوا بفضل الله بفضل الله تعالی باندې چې قرآن دی و برحمته اپ رحمت الله تعالی باندې ان جعلنا من آله چې مونږه آل قرآن ګرځولیو فبذلك فليفرحوا اپدیر داخل طالبان له پدې خوشاله شي هو خیر دا بهتر دی مما دا هغه پیسونه یجمعون چې خلک را جمع کوي قل تو ارایتم خبر را کما انزل الله لكم من رزق ارایتم خبر را کما دا هغه شی انزل الله خلق الله چې پیدا کړی دی الله تعالی تاسو د پاره چې رزق دی فجعلتم منه حراما وحلالا ان تاسو تقسیم کړي په دې کې د حرام او حلال من عند انفسکم منازل کړي الله دې د حل حرمت وصف ولا تاسو بیانوي نو دا خو د رزق صورت نوعي چې کومه ځای نه راغلی دی نو د حل حرمت وصف ور سره هم د هغه عالم نه راغلی دی دا داسې ورته دی چې دا خو صورت نوعي لوازمات دا صورت نوعي شرعي لوازمات دي چې صورت نوعي د کوم ځای نه راغلي دي نو د حل حرمت وصف هم هغه ځای نه راغلي دي نو چې وصف د حل ور سره راغلي تاسو هغه حرام کړی دی او چې وصف د حرمت ور سره راغلي تاسو هغه حلال کړی دی داسې مسله قل توا الله اذن لكم آیا الله تعالی اذن لكم اجازت درکړي تاسو ته چې تاسو د حل حرمت منبع ام علی الله او کنا په الله تعالی باندې تفترون تاسو افترا کوي وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامه اصل ګمان دا کسان چې جوړي الله تعالی باندې دروغ يوم القيامه او پر ورځ د قیامت باندې ما يفعل بهم چې خدای به دې سره څه کوي دې په خدای سره ګمان دي چې خدای به دې سره څه کوي پراټي بوله پخې دا څه مسله ما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامه چې د قیامت پر ورځ دې په خدای باندې څه ګمان دي چې خدای به سره څه کوي څه وکړي ولا د افطاری تنظیم به ورکړي کجوري ورته پرتی پراټي او پرتی پکوړې به ورکړي ها چې منظور شي څه به سبا کوي سره سوټي او منډي نو بس پیدا خبره معلومه ده وما ظن الذين وما ظن د دومره زوردار خبره ده کنه مفتي عبد الشکور ها چې پر ورځ د قیامت د خلکو څه ګمان دي چې خدای به سره څه کوي انا غوګونه په نیولې په دې کوناټو به فرشتو باندې ډبای وای وړه دا کنه دا څه ورته وای نور به څه کوي وسنه کف کولای به افتراء په الله باندې کړه خدای به کولای وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامه ان الله تاكسر الله تعالی لذو فضل على الناس اد مهربانه مالک په انسانانو خو اکثر د دوی لا یشکرون شکر نه کوي وما تكون في شان وما تتلو من قران وما نفيده وما تكون انيت في شان فاس حالت احوالك وما تتلو من قران ان الورث منه ذ جانب الله نے اس قران ولا تعملون ان عمل کوي تاسو من عمل الاسمل الا كنا عليكم شهودا مگر یومغه پتا سو باندې عالمان اذ تفيزون فيه اجکل تاسو اتفيزون فيه افاظه کوي